د خوشحال خټک خو خپل مخ په کار دی که د سوات که د پټلۍ که د بنیر نظم درته وایم د هغې نه مخکې څو شعرونه زه د چا نومونه په لاسونو باندې نه لیکم زه د چا نومونه په لاسونو باندې نه لیکم دا د کور خبرې دیوالونو باندې نه لیکم ما پښتون قلم د زړه په وینه کې ډوب کړی دی ما پښتون قلم د زړه په وینه کې ډوب کړی دی زه په ښه پښتو کچا رنګونو باندې نه لیکم ډېر ښکلی دی ډېر ښکلی او هسې نه سبا ورته په سرو سترګو بیا جاړم هسې نه سبا ورته په سرو سترګو بیا جاړم ځکه اوس نیټې په تصویرونو باندې نه لیکم بدل شي د سړي سوچه فطرت په خاریه کې بدل شي د سړي سوچه فطرت په خاریه کې ډېر شوی دی آشنا مصنوعیت په خاریه کې او دا ځکه د خار نوم مې لکه خار په زړه کې ښخ شي دا ځکه د خار نوم مې لکه خار په زړه کې ښخ شي ما هم کړی یو ځلو محبت په خاریه کې او سادر زر زما د اوږې کوشتو راته وایي سادر زر زما د اوږې کوشتو راته وایي ډېر بد لګي د کلي دا عادت په خاریه کې د امجد شهزاد ملګری دغه وکړو نو دا نظم مخکې ما لیم دوه شعرونه نور رعایت کړل دا څوک چې مسوکی کوي د کور په دروازه کې دا څوک چې مسوکی کوي د کور په دروازه کې هم دوی خو لګولې دي دا اور په دروازه کې او زما د کلي خان دی که ملا دی که ملک دی زما د کلي خان دی که ملا دی که ملک دی کشکول په لاس ولاړ دی د لاهور په دروازه کې زما د کلي خان دی که ملا دی که ملک دی کشکول په لاس ولاړ دی د لاهور په دروازه کې او زه اوس هم چې بې وخته کور ته ځم په زړه کې وایم زه اوس هم چې بې وخته کور ته ځم په زړه کې وایم غصه به وي ولاړه راته مور په دروازه کې